صابر د دې وطن ډېر لوی شاعر دی، یو لوی نقاد دی، خو ښه انټلیکچوال دی. هغه د هغوی په شعر باندې راپاڅومه. د هستۍ رباب په غېږ کې د حالاتو ادم خان یم، د هستۍ رباب په غېږ کې د حالاتو ادم خان یم، د سپرلي درخو ته ناست یم سوروم د زړه تارونه. صاحب شاه صابر. جهان د ښایستونو خدایه، یا د رڼا او د رنګونو ربه، یا د جهان د ښایستونو خدایه، یا د رڼا او د رنګونو ربه، یا د انسان د تصور خالقه، یا د سپرلي او د ګلونو ربه، چې ستا په ځمکه د جنګونو خدایان، چې ستا په ځمکه د جنګونو خدایان ستا د تخلیق د رڼا رنګ ورکوي، چې ستا په مخ کې د بارود لوګي، چې ستا په مخ کې د بارود لوګي د ښایستونو آینې ړندوي، د خپل غرض په نشه مست لیوني، د خپل غرض په نشه مست لیوني د محبت په لمن تور لګوي، د خپل غرض په نشه مست لیوني د محبت په لمن تور لګوي، د سود و زیان په مخه کړي خلک ستا د ښایست په ځمکه اور لګوي. دا هر څه کېږي ستا په مخ کې کېږي، دا هر څه کېږي ستا په مخ کې کېږي، ته ورته ګورې په تا هېڅ نه کېږي. ستا به زړه لوی وي ته به صبر کوې، ستا به زړه لوی وي ته به صبر کوې، خو داسې نه چې په چا هېڅ نه کېږي. ستا به زړه لوی وي ته به صبر کوې، خو داسې نه چې په چا هېڅ نه کېږي. ستا د شاعر د زړه نه وینې ساسي، ستا د شاعر د زړه نه وینې ساسي، ستا د فنکار د خپو نه سوتې ده، ستا د شاعر د زړه نه وینې ساسي، ستا د فنکار د زړه د خپو نه سوتې ده. او ژوند له اسمان کې چېرته ځای ورکړه، ژوند له اسمان کې چېرته ځای ورکړه د اوسېدو نه خو دنیا وتې ده، ژوند له اسمان کې چېرته ځای ورکړه د اوسېدو نه خو دنیا وتې ده. اوس دواړه نه کېږي، یوه به کوې، اوس دواړه نه کېږي، یوه به کوې، یا به نفرت او یا به ما وژنې. اوس دواړه نه کېږي، یوه به کوې، یا به نفرت او یا به ما وژنې، یا به د خپل تخلیقه زړه صبروې، یا به د جنګ توره بلا وژنې.